السلام علیکم. په نننۍ ویډیو کې به موږ د کلاس 10th میتھس ایکسرسایز 3.2 کوېسچن نمبر 6 سالو کوو. د کوېسچن 6 سټیټمنټ دی چې if a divided by b is equal to c divided by d، نو وایي تاسو به پروف کوئ چې د a plus ac plus bd divided by ac minus bd دا برابر دی د a square plus b square او a square minus b square. دا ډېر اسان دی. ګورئ سلیوشن سٹارټ کوئ. موږ ته څه ګیون دي چې a divided by b is equal to c divided by d. نو required څه دي کې required دي چې ac plus bd divided by ac minus bd is equal to a square plus b square divided by a square minus b square. دا پروف کول دي. ګورئ اسانه کار دی. دې ته زه اکویشن نمبر 1 نوم ورکوم او دلته لیکم چې ملټیپلای څه ورسره ملټیپلای کوم a divided by b to equation 1 both side ته دا ملټیپلای کوي. نو a divided by b او ملټیپلای دې سایډ سره به اوس دا ملټیپلای کوو که نه. نو a divided by b is equal to دې سایډ ته ملټیپلای کوو. نو a divided by b ملټیپلای اوس به سره دا سایډ ملټیپلای کوو. نو دا سایډ چې تاسو ملټیپلای کوئ c divided by d به راشي. ها دا اوس دو فریکشن ملټیپلیکیشن دی. دا به دې سره ملټیپلای کوي. نو دا نه به راشي موږ سره a سکویر او دا به دې سره ملټیپلای کوي. نو دې نه به موږ سره راشي b سکویر او دلته کې به موږ سره راشي ac. دا دواړه چې ملټیپلای کوو ac او چې دا دواړه ملټیپلای کوو نو دې نه به راشي bd. ها اوس یو پراپرټي ده دلته کې زه تاسو ته لږه ایکسپلین کوم. که تاسو فردر د دې پراپرټو ایکسپلینیشن غواړئ نو لینک ما په ډسکرپشن کې اچولی دی، هغه ویډیو تاسو وګورئ. هغه دا ده که چېرته a ریشو b دا پروپورشنلی c ریشو d ته، نو دا موږ داسې لیکلی شو چې a plus b ریشو a minus b is proportional to c plus d ریشو c minus d. که دا زه په فریکشن کې ولیکم نو دا به موږ سره راشي a divided by b is equal to c divided by d. که چېرته داسې کنډیشن وي نو دا بیا موږ داسې لیکلی شو چې a plus b divided by a minus b is equal to c دا c دی c plus d divided by c minus d دا پلس دی. نو دا پراپرټي زه دې سایډ کې یوز کوم. ګوره ورته او د دې پراپرټي نوم دی کمپونینډو ډیوایډنډو. ګورئ کمپونینډو ډیوایډنډو پراپرټي دا وایي چې چېرته داسې راشي تاسو سره نو بره یو دلته چې څنګه ایو نو او دا لاندې ګوره دې ځای کې نو بره او لاندې دا دواړه پلس کړه او بیا بره لاندې ماینس کړه. ټیک ده که نه؟ دې ځای کې وګورئ. نو سیمیلرلی دلته کې به موږ سره راشي a سکویر دا سکرین زه لږ بره کړم ډیوایډډ بای a سکویر او دا لاندې ورسره پلس کې پلس b سکویر divided by a square minus b square او دلته کې به راشي دا بره یو ac plus bd او بیا به دا سیز په ماینس کې ولیکئ ac minus bd. نو تاسو دې ته وګورئ دا چې کوم شیز ریکوایرډ دی دلته مې هم لیکلی دی او دې ځای کې مې هم لیکلی دی. دا دواړه سیم دي خو دلته چې کوم دی دا د دې ایکول دی او دې بل ځای کې دا د دې ایکول دی. نو یو خبره ده نو دې ځای کې موږ وایو چې پروفډ دا سیز موږ پروف کړو.